غمجن محمد زمان بفرمائل وی بے دبل بچی پا پیدائش دے خوشحالی و رکشا چی پا میلاد دا پاک رسول میں خوشحالی و نشی او چی کم محفل کے میں ذکرون دا نبی و نشی خفت رپاس مدزل میں تسلی و نشی او آیا داستا جب چی نکوی صفت دا نبی زما استا و کور او کلی رورولی و نشی عزت مندو یاد ساتے چی زمونگا دا خپل محبوب علیہ السلام دا غد ذکر دا پارا دا دلائل و صحابہ خود دیتن دا دلیل دا پارا محتاج نشو چی حضور والا خپل وین ورکلا اور تاوی لار شدہ دفن کا اور صحابی دا سا دیوال ناخواشو چی وی قتل نوی چی دا خووین دا مدینے منورے دا جانان دا دے نوی چی راشا چرتا یو مفتی نا پکی تپوسو کم پا صحابو کی چی کم ما فقاحت مانی مشعوری چی تپوسم تیو کم چی دا سکم اسکل را تا جائز دی کنا اگر ٹولے راوالو لو ویس کلا زما د محبوب علیہ السلام خلا مبارک سنبھالولو کی صحابو ته د دلیل ضرورت نو زما د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دا اوداسو به چې حضور چار اندام کو د دې وجود مبارک نه کمې اوبه بیا لیدې صحابو به ورته تک کسی د لاسونه نیولې هغه به ځمکې ته نه پرېښو دی لعاب لاړې مبارکې چې زما جانان د خپل خلې مبارک نه لعاب مبارک بل رکول صحابه کرامو به خپل لاسونه ورته داسې نیولې او چې کله بیا هغه لعاب په خپلو لاسو کې واغستل نو تاسو څه وایې چې مقصد بداو چې نه نه یار دا بهر په دې دیوال باندې دغه کو چې ځمکه باندې دلته نه نه صحابه فرمایي چې کله به دا لاړې مبارکې واغستې نو فضل لکه بیا وچاو په خپل مخ باندې به راغ کړې په خپل مخ باندې به راغ کړې هغې ته د دلیل ضرورت دلته نه و خو د حضور غلام ته د حضور د ذکر دپاره د دلیل ضرورت دی ځکه عبدالرحمن بابا فرمایي عشق اس علم نه دی چې حاصل شي له مکتبه مکتب حال د مذهب وایي عشق سوا دی له مذهبه چې د چا سره د دنیا کې مینه ای نوټتے بیٹھتے نہ د قائدین چې دی که نه زموږ د پاٹو دا قائدین د دوی باره کې چرته څوک څه خبره کولی شي پرون چې کم دی لري نه ځو پرون په ٹی وی باندې یو کس خبره کړې ده د نون لیگ والا نون لیگ والا څه نومې دی هغه بل شیر افضل لے کس دی هغه پہ چې کم دی نون لیگ والا خبره کړې ده هغه مروتے ہو د پی ٹی آئی والا هغه پہ ڈائریکٹ پین په مین شو کے پہ دپا سا پہ سپیڑی چې کم دی وہ کلی دی او مین شو کے را گیر کڑے دے ٹی وی باندھے باقاعدہ لائے شو شورو دا او غیر آگیر کڑے دے خے والے دے اس ٹول پارٹی لگ یاد آ چفلانی دیر دا غیرت کار کڑے دے نمن پہ قائد باندھے غیرت کڑے دے سمرا عزت مندے نے تو دنیا دا قائد دا پارا منگ تر دے حد تیرے گو جائز او ناجائز نہ گورو دا حضور علیہ السلام دا غی ذکر دا پارا چی ظلون تا پہ اطمینان ملاوے گی ایمانون پہ تازہ کی گی دا غی دا پارا دا دلائل و محتاج شو چی کم نبی دا معشر پہ میدان باندے زما استاد پارا دا اللہ حضور ترازی او چی کل ٹول خلق پہ نفسی نفسی صداگانو باندے وی اور سو کوئی نفسی نفسی مونگ سر نند اخپل زان غم دے حضرت آدم علیہ السلام فرمائی نفسی نفسی ننزد اللہ حضور کے نم خامخ کے گم دا اللہ حضور کے نم خامخ کے گم ترد سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پوری دا سلسلہ راشی او ٹول وی چنا نند اللہ حضور کے مونگ نشو مخامخ کے دے او کل دا مخلوق زپلے او جڑا او ورک ان کے مخلوق نما شر پا میدان زما دا حضور دربار تراشی نجانان مبارک و فرمائی زما کریم آقا فرمائی انا مبشرم اذا ایسو کل چدا ٹول خلق نا امید شی نو زد نا امید ہے پتور تیرو کی دا امید رنائے ماں وانا مستشفیم اذا حبسو او چیزا چکم دے چکل دوی دا ہر طرف نگیر شی یو دا تیخت لار امنین و پتک کا وقت کی زد دی شفاعت کا ان کے ماں زد دی شفاعت کا ان کے ماں جانان مبارک لچراشی حضور بورتا دا نوی چنا بل چالا لار شے جانان بورتا فرمائی انا لہا انا لہا دا دی مقام و مرتبے دا پار زیما بیا با اللہ تا سجدہ لگئی او دا حضور پیو سجدہ بدوم را انقلاب راشی چا اگر رب چی بجلال کیو پا غصہ کیو اگر بدا دوم را کرم و رحم و مہربانی براشی چی زمان محبوب تا فرمایا محمد عرفا رأسکا وصل تو توا وقل تسما وشفا تو شفا محبوبا سر مبارک را پور تا کچی سویز آورما کسویز آورما چی سخواری در کواما جانانا دخپل امت بارک غم جنی مخف کی گا زدی دو امت پا حق چرے نخف کوما اے محبوبا نن دو امت پا حق شفاعت کا واسطہ شفاعت دو امت پا حق قبلہ وما حضور مبارک با میدان د شفاعت تروزی نمنګ نیکه مبارک نه تپوسو کا لگ دا منظر خورا تا ہوا یا منظر بسنگئی عاشق صادق حاجی محمد امین رحمہ اللہ فرمائی منظر بدا سی شی چدا غوغا با پا محشر شی محمد مصطفیٰ را گئی لگ دی لگ دا سی تصور را والے چی سن اشنا وقت بوی چی خلق ویر کی وی جڑاگانی کئی تکلیف وی چغی وی خولو کی ڈوب وی او ناسا پا چغی شی چی باس باس ہر سا ختم
هر تکلیف ختم دا دې زمون غمخور نبی راغې اوس به معاملات د معاشر آسان شي اوس به تکلیف د معاشر آسان شي اوس به الله کریم جل جلاله قهر او غضب چه دې دا پر رحمت باندې او زمون د پاره به الله کریم جل جلاله ته زمون محبوب علی صلوات و سلام اوس د شفاعت میدان ته راشي دا ګناګار بټول یو بل مبارک ور کوي مبارک شه حضور راغې اوس به معاملات آسان شي نو عاشق صادق فرمایي دا غوغا به په معاشر شي محمد مصطفی راغې لور پلور بدا خبر شی محمد مصطفی راغ اور عاشق گنہگارانو استقبال لرچ ورشو تماشای د مخ اکڑو پدیدن ی بخت ورشو اس نما بلکن ورشی محمد مصطفی راغ او مرسلان جوڑ شل صفونا د حضرت تعظیم د پارا پسینے کی خلا سنا د جانان تکریم د پارا اس بٹول مخ لورشی محمد مصطفی راغ او امتی امتی شور شو امتی امتی شور شو لور پلور شل آوازونا عجب دور د خوشالو شو عرش لشوق خریٹالونا اس بے حسن جلوگر شی محمد مصطفی راغے آ محمد امین ولاڑ دے د محبوب ناتو نوائی محمد امین ولاڑ دے د محبوب ناتو نوائی د محشر خلق را داو کا ایڈیر زیبا دل روباستائی اس بے خوب د زڑگی سر شی محمد مصطفی راغے عزت مند و رازے چن انداز امکو سنگ چتا تو صاحبزادہ صاحب فرمائل جناد علی سنت و جماعت چکم دے صد حسن دے و خصوصیت دے جدوی جشن مناوئی اور دید مشن پارم پا میدان کی لی وہ یہ کہتے باندھے ان شاء اللہ تعالیٰ جدم جانان د خاطر اللہ پا منگ باندھے تمرا کرم کرے دے نن بدا اعظم کو جداوی محبوب دے دین د پارا بپا نرا باندھے میدان کی ادری حالات ڈیر سخ روان دی جمعے پورز پا مبارک عرض باندھے حضور علیہ السلام دراتلو و خوشحالے کے و مسلوں کی زمون د تحریک لبیک و جلوس باندھے حملہ شوید او کم از کم زچلار کے راتلم د 500 نزیات مسلمانان پاک شہیدان شوی اور پسی پا انگو کے این د جمعے د مانزہ پا دوران کے بم دماکہ شویدہ 200 مسلمانان پاک شہیدان شوی دی جرم صدے خپل محبوب علیہ السلام و السلام دراتلو پا خوشحالے کے راجہ مشویو قسم در تخرم چدا کم حالات جوڑی گی چکل محرم الحرامی دا 3% دا پارا لس شل ورز مخ کی میاش اڑان دی میٹنگو نا شروع شی او بیا بولیٹ پروف سیکیورٹی وی ٹول پاکستان جام شی نیٹورکی چکم دے غیبی شی سچل دے فلانے علاقہ کی بسوک روزی زانو نا بوئی او ناجائز اکار بکائی افسوس خبر دادا داغی دا پارا ٹول ملک جام شو اکثریت تاغی د پارا پا عذاب کی تیری کی اغت ودرے ورزے وچی پا کم ورز باندی کروڑون مسلمانان زما د جانان در عدلو پا خوش آلے کی روزی تا دم رم نشی ورکولی چا غیل اب فل پروف سیکیورٹی بیاور کے ولی آغا سے اقدامات نشتا ولی آغا سے انتظامات نشتا زد اخبر زیا خبر انکم دا زمونگ انتظامیا دیر زیاد ماشاءاللہ من سر خب پورا کو اپریشن کرے دے زد اوارال خبر اکوما اوارال خبر اکوم چی ولی آغا سے انتظامات نشتا ولی دا مسلمان مال و جان آغا سے محفوظ نہ دے دا صرف اور صرف زمون بے حسی دا دا صرف زمون بے وسی دا چھ مونگ دا خپل کاروبار دا پارا ڈیر تکڑیو دا خپل بجلے دا بل دا پارا روڈ بندولی شو دا خپل اوڑو دا گرانے دو دا پارا روڈ بندولی شو دا اسلامی اقدار دا پارا غز زمون مسئلہ نہ دا اگر ایک بیاوی دا لبیک والا اوزگار دی دا لیونی دی سو کال اڑان دے بچے در تاغ مرد کلندر اگا معذور بابا جی چی بویل چیر باندے با ناس تو ٹولے پاکستان تیزان رسو ادا جو لینی ولے ویدے خلقو تجگور اقبل نبی سر بے وفائیو نکے دا دنیا دا پارا او دا امپورٹ ایکسپورٹ دا پارا دا اقبل نبی سر بے وفائیو نکے دا غد عزت او دا ناموس سوداو نکے گورے اللہ بمو پدے رزق پسے چگم دے لیونی کی خدای بم پدے ملک پامن پسے لیونی کی نو خلق وے دا لے ونے شوے دے دے خپل ذات دا پارا لگیا دے خدا غ جڑا دا دے امت دا پارا وا دا غ جڑا دا حضور دا دین دا پارا وا دے اسلاف دا درد زان سر اوڑلے دے نکا مبارک با فرمائل دا محمد رسول اللہ پا دین جڑا کوما ظلم زخمی دے پا دے غم چرتے دوا کوما او دا مدینے منورے رسول اللہ ظہیر دے زکا پا غم دا اسلام آہا واویلا کوما رازے چو جاڑو اول پا دے دیر غم دا اسلام او بیا پا خدمت و تڑملا دا غوینا کوما او غم دا اسلام دا مسلمان غم دے پردے ینکے اے مسلمان دا وینا پا طرف دا کوما کس غیرت لری خود تک دا دنیا پا عزت ز محمد امین جڑا دا غم رختیا کوما عزت مند و رازے چنند آزمو کو چمم با دے وطن کی دا دین دا پارا مدریگو دا
نخبل جانان د عزت او ناموس د پاره به مدریګو ربیع الاول شریف ولې دسې تیریږي ټوله دنیا کې مخکې خو بزاغه د کوی چند خان مونږ ته وی وی به دا داسې دي دا په چار سدې تم یو دوه راغلی دي او دا د پنجاب نه داسې اوس خو د سوشل میډیا دور دی پوهیږی دې باندې د څه دور دی د سوشل میډیا دور دی لږ ور داخل شی او دا ورځ چې دی په ټوله دنیا کې وګورئ چې په کوم انداز باندې د حضور لرې مزه ہے چې هغه چا پم صفتونه کولو په چم برید تاول هغوی په سرکاري سطح باندې همدا ورځ منځي اوس تکړه شه دا فتوی هلته هم ورکړه په عمارت اسلامي باندې یا هغوی ته هم چې کوم دی نور نور نسبتونه وکړه معلومیږي دا چې دا د امت معمولات و او دا امت چې کوم دی هم په دې معمولاتو کې رالوی شوی دی او هم په دې کې را روان دی چې دوی د دې اجتماعګانو نه د حضور علیہ السلام یو عشق زین بیا دا جذبه دا وی چې زما مال او جان زما په جانان باندې قربان دی زکا عزت مند و رازین اندازم بکاو حضور دین غریب الوطن دے چل کم دین دا پارا زما جانان پا گیڑا مبارک پوری کانی تڑلیو نن آغا دین پا ٹولت دنیا کے غریب الوطن دے وطن ورطا نمیلاوی گی زی ورطا نمیلاوی گی نظام ورطا نمیلاوی گی دین کور غواڑی نظام غواڑی زی غواڑی مگر دا کم دین دا پارا چی زما جانان دا حد پا میدان باندے خپل مبارک مخ مبارک پا وینو باندے سور کڑے دے نن دا آغا دین دا پارا پا ٹول وطن کی زی نشتا رازی چی دا عظم کو چی من با انشاءاللہ دا آغا محبوب دا دین سر پنر باندے ادری گو زمون جد و جہد واللہ باللہ سمت اللہ رزا پا دے خبرہ کے در اغجنم زما دے جانان شفاعت نصیب نشی رزا پا دے خبرہ کے در اغجنم کمونگا پا دے کے دا کرسون یتی یا زمون دا پارلیمنٹ چنا نا مونگ صرف دا ملدہ استعمالو او پا دے کے زان کرسو تر سو ماڑی رغٹا خبرہ اکڑا مڑیرا لویا خبرہ اکڑا پا ایمان در توی ماغا مرد کلندر یو دا سی ذہن را کڑے دے واللہ کدا کرسے او دا ایوانونا او دا پارلیمانونا قسم پا ذات دا خدے کپا دے خپل فقیرے پا دے جن باندے دا گے چی کم یو سکنڈ دا حضور پا مینہ کی تیری گی واللہ کدا دے ٹولی دنیا پا سلطنتونو باندے ورکو او دا فرونه مونږ ته شوی دی دا زه چې په کوم ځای ولاړم دا ډېر د ذمہ دارۍ ځای دی او زه په خپل تحریک کې ډېر د ذمہ دارۍ په پوسټ باندې مې یم چې د مذاکراتي کمیټه مشر ما او زما ټول څومره مذاکرات چې تر اوسه پوری شوی دی الحمدلله زما په وړاندې شوی دی او ما سره شوی دی که اوس هم دا چیف جسټس دا کیس راوباسي که نه چې د فیض آباد درنې کیس مونږ ورته وایي تکړه شه اوپن کړه خو مونږ هم پکې راوغواړه فریق پکې راوغواړه داسې مه کوه دا ځکه خو په دنیا کې په 158 کې په 138 نمبر باندې پوهیږی پہ ځکه خو په 138 نمبر باندې چې ستا د عدالت حالت دا دی راوغواړه مونږ او مونږ ته ووایه که نه چې تاسو فیض آباد ته ولې راغلی وی چې ته خپله فیصله کې لیکي چې د حضور په ختم نبوت حمله شوې وه خو ترمیم خو واپس شو نو بیا د لبیک والا ولې واپس نه تلل نو زه درته وایم که ستا قانون دا وي چې غلغلاو کی ڈاکا وغورځئ او په هغې باندې چې کله هغه هغه موټر سایکل واپس راولي یا ترې ریکوري وشي او بیا ته ځې او ورته هارون اچ نو صحیح ده که نه ته ځې او د پولیس نه تپوس کوې چې دا زما غلا چا کړې وه تاسو خو زما مال ریکور کوو خو ماته خو خپل غل وخایې که نه تپوس کوې که نه کوې او بیا په غل باندې فیار کوې که نه کوې نو دا خو په کائناتو کې د ټولو نه لوی غلا وه زمونږ دا حق نه و چې مونږ ویلې وې چې د کم قانون د پاره 10,000 مسلمانانو قرباني ورکړې ده په هغې کې تاسو چیړچاړو کو چیړچاړ جاو کو پوهیږی دې باندې اخو انشاءالله چې د حضور دا غلامان موجودی پاکستان کې به څوک سوچ هم نه کوي که د هغې د پاره چیف جسټس نه د بره نه تر لاندې پورې چې په سر یې کریم وي خو چې د حضور د دین مقابله کوي که نور هېڅ هم په وس طاقت کې نشته خو دا خپل سینې او دا خپل وجودونه د حضور د عزت او ناموس او د ختم نبوت د پاره هر وخت کې پیش کولی شي انشاءالله په یو میدان باندې هم رستو نه یو په یو میدان باندې هم رستو نه یو نه دومره درته وایمه چې ګورې دا کم از کم په دغه ټایم کې مونږ چې وې نو مونږ دومره وې چې کم از کم غل وخایه که نه غل څوک دی ډاکه چاو غرزوله ډاکه چاو غرزوله نه د وې نه نشا به دا خلک پاسه وای مونږ دته وایو چې هو کار سچ کې خو مونږ راوغواړه پتا خو زمونږ د اتو شهدا او قرض هم پاتې دی ستا په اډر باندې اپریشن شوی و صرف د په دا لبیک میډیا ټرایل کول غواړي دا ویل غواړي چې د دې شاته څوک دي مې الحمدلله لبیک چې هر وخت کې روزي د دې شاته صرف د الله او د رسول د دین تایید وي ځکه خو د ګولو مقابله کوي
زکا خوی کارکنانو تا پتا دا چه دا مشران من خرسائی نا دوی زمونگ دا نظریاتو سودا نکی دوی زمونگ دا نظریاتو زمونگ سودا نکی زکا خو مونگ سارا چکم دے الحمدللہ مرک دا پارا پا نر باندے والاڑوی پا یا وڈر باندے خپل زانو نا قربانائی انیم منٹ اس ریڈ فائرنگ تا پا دنیا کی سوگ ندی ادرے دلے الحمدللہ کو ادرے دلی دی دا امیر المجاہدین سپیان ورطا پا میدان دا سادو کی والار دی دا غصی انیم منٹ اس ریڈ فائرنگ تا چپا کی شہیدان شوی دی زخمیان شوی دی واللہ کد زین یو انچ امڑکی دلی زکا عزت مندو دا دی درد دے بابا جی باوی کنا دا درد دے و دا درد بتر قیامت تا پوری وی داغی بنیادی وجہ دادا داغی بنیادی وجہ دادا داغی درد دا فیض آباد دا درد بنیادی وجہ دادا چہ قادیانیت دا 1998 میں نا اسپیشل کم خپل کوشش کرو امیر المجاہدین والا آغا دا سلگو کلونو کوشش دا فیض آباد پز مکبان دے پا خورو کے ملاوک وہی کہہ دے باندے زکہ دا دردو اب انشاءاللہ دا درد بنورم سیوا کیگی زکہ دا حضور غلامان دے مشن نرستو کیگی نا اور اس پورس باندے با خیری پا مخ کی باندے روانی نکہ دے مشن کی منگ ولاریو او صرف مقصد ہم دادے واللہ منگ اللہ پاک دا غینا علاوہ خلق بے دے لگئی چکی دیشی دوکہ سب ہمیں عزت کئی گاڑی ورانا مخ کی رستوی دا بابا جی مبارک دا بیتاج بادشاہ ہے دا خاطر ادا دے والد سے محترم ناستے دے او دا خبر ما دا خپل والد سے محترم نورے دلے دا چی دی مبارک و کل دنیا نتلل نو دی مبارک خو زمنگ والد سے خپل باندے دا دو کالو نور بچیم واڑو واڑو ما شمانو نی بابا جی نا دا خپل مریدان رہتا ہو چی بابا جی دے بچو لبا سکوے دے بچو لم سپری خودل بی بابا جی مبارک ورتوے کہ زما پا مشن باندی وی زما پا نظریہ باندی وی او زما پا مشن باندی وی اللہ پاک بیدہ ہر چان اخکولی وقتے رہی او کہ زما دا مشن نا خوا دی خواشی نو زولا دا جہنم اور والی پریدما وہ یہ کہہ دے باندے زولا دا جہنم خشاک اور والی زولی پریدما کہ زما مشن باندی وی عمر بیدہ ٹولو نا خیستہ تیرے گی قسم پا ذات دا خدای غد بابا جی گفت دے او فرمائی لیو داغا شیر محمد جی صاحب نو میں وقت ہے ویچ شیر محمد صرف سر با نشم رو چھ تولے چھ دلتا ہوئے ما اگر تبی بابا جی سخو راتا ہوا ہے دا سم رخصت ہے او دا سی رانا روانے ورطے وی صرف سر با نشم رو چھ تولے چھ دلتا ہوئے ما چھ راشا ہو گورا خوبا بھی نہیں چھ دا گلستان بابا دی خوبا بھی نہیں چھ دا گلستان بسوی دا با آباد وی واللہ دا بابا جی دا خاطر اخو اللہ منگل آغا بیتا جب آس شہر آکڑی دی چھ الحمدللہ دا اس کمیم نشتا دا عزت کمیم نشتا خلق زمونگ لسونا سد پارا چھ دے اشک دا اغا پا اغا مشن کے لگیائے او لگیا دی دا دے دا پارا چکم دے مونگ لدوم را عزت را کئی او کدے میدان تا امیر المجاہدین روخ کلیو سرد دے چھ تکلیف سمرا دے تکلیف سمرا دے امدارنگے ریاستی ظلم سمرا دے جبر سمرا دے پاغے کی پابندے سمرا دیری دی خدا غی باوجود کدے تا مزان نیولے صرف دے دا پارا چھ دا حضور دین تخت راشی دما دا جانان مبارک بنم چھ دا وطن جوڑ دے چھ پدے کدے حضور نظام راشی دا کم غریب چھ نن تاسو گو رہے چپ تکلیف کے دے چ اللہ کریم جل جلالہ دا غریب چ کم دے دے تکلیف نہ پامن کی انشاءاللہ تعالی کمون پخپل عزم و استقامت سرا پدے میدان تر اوتو اللہ پاک پا پمون باندے رحم کی رخپل ملگر دوستانو چ دے بہر نام راغلی دے ډیر شکریہ ادا کوم بالخصوص زمون دا تحریک ذمہ داران راغلی دی دا ڈویژن او دا ضلع مردان نہ چ کم دے زمون ملگری راغلی دی او پدے پروگرام کی مون سرا شریک شو سحر نہ دا زمونگا سحر کی چکم دے والد نوخار جلوس شوے دے بیا دا مردان جلوس شوے دے او بیا دلتا الحمدللہ رالو دے پسے با تخبائی تزو او انشاءاللہ تخبائی نفس و بیا اوچ شریف دیر تزو معاملات الحمدللہ منگوائیو کدا جند اللہ و رسول پر رضا کی تیری گی نو انشاءاللہ جندم دغا دے واللہ چھ جندم دغا دے و ساگانیم دغا دی دا دا اللہ نا اغوارے چھ رب لا یزال منگلا خپل جن په هر سا کې د خپل محبوب علیہ السلام د دین سره وفاداری نصیب کی او مشرانو چې کوم محنت کړی دی چې الله کریم مونږ ته هغه ورځ راکړي چې مونږ د هغه مشرانو په نقش قدم باندې روان شو او دا سلسله په مخ کې باندې بوزو الله پاک دې ستاسو د حاضری او راتل قبول کی